بسم الله الرحمن الرحيم لازم من وایو چې تمورونه دو ډول اغیز لري یا تمور دو ډول افیکټ لري یو ډول اغیز ته منګا د تمورونو موضوعي اغیز یا لوکلایز افیکټ باندې خبرې کوو چې لوکلایز افیکټ یا موضوعي اغیز لري بل د تمورونو عمومي اغیز دی یا جنرالایز افیکټ دی موضوعي اغیز یا لوکلایز افیکټ کې موږ وایو چې د فشار له سبب وي چې لومړی غودوي نس او بیا یې ګاونډي ساختمانونه تخریبوي موږ وایو چې موضوعي اغیز یا مثلا لوکلایز افیکټ چیري دا زیاتره د فشار له سبب وي چې لومړی غودوي نس او بیا یې ګاونډي ساختمانونه تخریبوي لکه موږ وایو چې اپټیک چیزما یا اپټیک نر باندې فشار راوړي او د دې له کبله منځ چیزما اپټیک کم او اپټیک نر باندې فشار راوړي او د دې له کبله ناروغ ته یو لوکلایز یا موضوعي فشار د موجودیت له کبله هغې مربوطه اغیزې راپیدا کوي چې وروسته موږ وایو بلې عمومي اغیزې دي یا جنرالایز افیکټ دی چې د حجرو په ډول پورې اړه لري او د اړوند هورمون د زیات افراز نښې پکې څنګه کېږي راڅرګندېږي د موضوعي اغیزو کلینیک کې موږ وایو چې ناروغ ته که چېرته موضوعي اغیز یا لوکلایز افیکټ تومور غټ شو او د هغې له کبله د هغې په شاوخوا په ګاونډیو برخو باندې فشار راوړي او د هغې د فشار له کبله افیکټ پیدا کیږي مثلا په چیزما اپټیک کم یا اپټیک نر باندې د فشار له کبله ناروغ ته د رګونو باندې د سردردی پیدا کیږي لکه د رګونو باندې د فشار له کبله سردردی پیدا کیږي اپټیکل اپټیکم چیزما باندې چې کله فشار د لیدلو تشوش پیدا کیږي لکه مثلا چې په چیزما باندې د فشار له کبله دا د تومور هغه موضوعي افیکټونه دي چې د زیاتره د پیچوټری ګلاند د اډینوما له کبله پیچوټری ګلاند کې غټوالی موجود دي اول تر ځي په موضوعي ډول باندې په دماغ باندې په اپټیک نر باندې په چیزما اپټیکم باندې فشار راوړي او دې له کبله موضوعي ارا لکه سردردی همدارنګه لیدلو تشوشات پیدا کیږي بلې هایډروسیپلوس دی هایډرو په معنا د اوبو ته ویل کیږي او سیپل په معنا د سکل مثلا هایډروسیپلوس څه مطلب لکه تاسو ته ما مخکې نه وي چې نارمل مایع راټولېدل په وینټر کولونو کې هایډروسیپلوس دی چې دې باندې موږ ډېرې خبرې کړې په هایپوټلاموس کې او په دریم بوتین باندې د فشار له کبله ناروغ چې پیدا کیږي هایډروسیپلوس پیدا کی دا په خپل هغه موضوعي اغیزو افیکټ وو چې د تومورونو له کبله منځته راځي د کوم ډول تومور له کبله د پیچوټری ګلاند د تومورونو له کبله لکه اډینوما شو لکه کارسینوما شو او جنرالایز افیکټ یا هماغه افیکټ دی مثلا یو هورمون پکې زیات افرازیږي لکه پروډکټین هورمون پکې زیات افرازیږي یا مثلا د ګروت هورمون زیات افرازیږي یا مثلا تایرایډ سټیمولیټ هورمون زیات افرازیږي د هغې او مربوطه هورمونونو د زیات افراز د افرازیدو له کبله بل د هغې مربوطه افیکټ دی د نخامیه د اډینوما میسي منظره هماغه مونومورفیزم ده او نارمل خدامي نخامیه حجرې یو مخلوط مکسچور دی او بل ریټیکولین شبکه هم پکې وجود نه لري دا دومره مهمه او اساسي خبره نه ده میسي منظره کې دا هم دومره مهمه او اساسي خبره نه ده کتلوي غیر وظیفه یا اډینوما سیلر ټورسي که څه هم راوتلی شي او دماغ یا اغېزمن کړی دی غیر وظیفه یا اډینوما تشخیص پوکې هورمون افرازیونکې اډینوما څخه څنګه یې غټوي دا مثلا د دماغ هغه برخې دي چې په دماغ کې سیلر ټورسیکا او په هغې کې د پیچوټری ګلاند او په هغې کې په نورو برخو باندې د فشار هغه نښې او نښانې لیدل کیږي سنډرومونه یو سنډروم چې دی د پرولاکټین د هورمون د افراز زیاتوالی له کبله چې کوم سنډروم منځته راځي د ګروت هورمون د افراز زیاتوالی دی د ایسټ ایج د هورمون د افراز زیاتوالی دی گنادو تروپین هورمون دی افراز زیاتوالی دی او تیرایډ سټیمولیټینګ هورمون دی افراز زیاتوالی دا هایپر پیچوټریزم ده کچیر ته هایپر پرولکټینیمیا مې سره شي هایپر پرولکټینیمیا وایم دی ته کله چې د پرولکټین هورمون اندازه د خپل نارمل په نسبت په مینه کې زیات شي عموما موږ وایو چې پرولکټینیوما یا مثلا اډینوما لکټوټروپو د سیل د اډینوما له کبله منځته راځي دا زیاتره په ښځو کې د چی سبب کیږي یعنې که چیرته د پرولکټین هورمون اندازه د خپل نارمل په نسبت زیاته شي
مثلا مونږ وایو چې پیچیوټری اډینوما کې دې سبب لوړې ولې چې اډینوما د کوم ډول هورمونونه لکه ټروپسین اډینوما له کبله یا په خپله د پرولکټینوما له کبله دغه کې د پرولکټین هورمون اندازه زیاتې او کله چې پرولکټین هورمون اندازه په ښځو کې زیاته شي نو په ښځو کې یو خبره انفرټیلیټي ده چې دا منځته راوړي بلې چې دا امینوریا ده امینوریا دا منا چې تحایز نشتوالی دی او بلې چې دی ګلکټوریا منځته راوړي ګلکټوریا همدارنګه انفرټیلیټي او همدارنګه امینوریا دا هغه درې عمده او اساسي اعراض دي چې د پرولکټین د هورمون د افراز زیاتوالي له کبله منځته راځي وایي ځینې داسې ښځې دي چې هغې ماشوم پیدا شي او د ماشوم د پیدایش څخه وروسته په لومړنۍ شپږو په میاشتو کې د هغوی د پرولکټین هورمون اندازه زیاتی په دغه ښځو کې باندې هیڅ منسټریشن نه راځي امینوریا لري دې علت همداده چې پرولکټین هورمون سویه لوړه ده یا هغه ښځې چې هغه خپل بچیانو ته په زیاته اندازه سره شیدې ورکوي زیاته اندازه سره شیدې لري او شیدې ورکوي په دغه ښځو کې هم امینوریا زیاتی او دغه ښځې تر شپږو میاشتو پورې حمل نه اخلي ولې علت یې د پرولکټین هورمون سویه لوړ ده که چېرته پرولکټین هورمون سویه ډېره لوړه وي نو ښځه د انفرټیلیټۍ ته ښځه امینوریا ته او ښځه ګلکټوریا ته وړي یعنې ښځه انفرټیلیټۍ ته وړي ښځه امینوریا ته وړي او ښځه څه شي ته وړي ګلکټوریا ته وړي ګلکټوریا د افرازاتو زیاتوالی دی په نرانو کې د پرولکټین هورمون د افراز زیاتوالی شی کوي لیبیډو کمیدل یعنی جنسی اشتها کمیدل امپوتنس کمیدل جنسی قوت کمیدل او ګلکټوریا منځته راوړي په نارینه وو کې درې افکټونه واقع کیږي د څه شي له کبله د پرولکټین هورمون د افراز زیاتوالی له کبله دا یو سندروم دی په ښځو کې انفرټیلیټي امینوریا ګلکټوریا دا یو سندروم شو په نارینه وو کې لیبیډو کموالی امپوتنس کموالی او ګلکټوریا شوه او بل دا ده چې پرولکټین انهبیټنګ هورمون چې دی له رکمیدلو څخه مثلا د درملو لکه میتایل ډوپا په واسطه هم څنګه کیږي منځته راځي مثلا که چېرته یوه ښځه په زیاته اندازه سره میتایل ډوپا اخلي میتایل ډوپا تاسو له خپله پته ده چې د فشار د کنټرول کولو لپاره دوا ده که چېرته میتایل ډوپا اخلي دا یو پرولکټین انهبیټن هورمون راکموي او دې له کبله پرولکټین سویه لوړیږي او پرولکټین سویه چې کله لوړه شوه په نتیجه کې به تاسو د شیدو اندازه هم زیاتوي او ښځه بې امینوریا هم موجوده وي وایو چې دغه د هایپر پرولکټینیم له کبله په نارینه وو او په ښځینه وو کې هغه اعراض وو چې تاسو ولیدلو خو په ښځو کې ډېر وسپې وي نظر چې شته نارینه وو د ګروت هورمون زیاتوالی چې دا هم هایپر پیچیوټریزم دی عموما د سوماټوټروپ اډینوما له کبله منځته راځي مونږ وایو چې پیچیوټری اډینوما یې ډېر عام عمده سبب دی انټیرو لوب کې سوماټوټروپ سیل شته که نه هسټالوژي کې ویلي دي دغه سوماټوټروپ سیل کله چې اډینوما شي دې له کبله ګروت هورمون اندازه د خپل نارمل په نسبت څنګه کیږي زیاتیږي کله چې د ګروت هورمون اندازه زیاته شي مونږ وایو چې د ګروت هورمون هر نس غټوي او په کوچنیانو کې د ګیګانټیزم او په لویانو کې د اکرومیګالی منځته راوړي یعنی که چېرته ګروت هورمون په کوچنیوالو کې په زیاته اندازه سره افراز شي مخکې له دې څخه چې پی پیس تړل شوي نه وي او زیات افراز ګیګانټیزم منځته راوړي شخص ډېر اوږد راځي او که چېرته په لویانو کې چې پی پیس پلیر تړل شوی وي په دغه وخت کې اکرومیګالی منځته راوړي شخص ډېر غټیږي پکې د تومور د فشار له سببه د غدې نورې برخې اټروپي کوي او په نارینه وو کې د امپوتنس او په ښځو کې د امینوریا او په دواړو کې انفرټیلیټي تولیدوي ګروت هورمون افراز زیاتوالی هم د امینوریا سبب کیږي امپوتنس سبب کیږي او انفرټیلیټي تولیدوي که ګروت هورمون د انسولین پر ضد هم عمل کوي او بالاخره ډیابیټس میلیټس ته شکی زمینه برابروي دا هغه د ګروت هورمون د افراز زیاتوالی اعراض وه چې ګیګانټیزم په ماشومانو کې په لویانو کې اکرومیګالی پیدا کوي اپت په پیچیوټری ګلاند کې د اډینوما ده او تاته پیدا شوې اکرومیګالی امپوتنس او همدارنګه امینوریا او انفرټیلیټي پیدا کوي او بل دا ده چې ګروت هورمون چې دی وي دا د انسولین پر ضد باندې هم عمل کوي او په نتیجه کې یو شخص ډیابیټس او میلیټس هم پیدا کوي
اوس مونږ وایو چې دغه حالتونه د ګروت هورمون د افراز زیاتوالي له کبله منځ ته راځي او ګروت هورمونونه دغه کارونه په بدن کې سرته رسوي کله چې اندازې د خپل نارمل په نسبت باندې څنګه شي زیاته شي. د اډرینو کارټیکو ټراپیک هورمون زیاتوالي له کبله کوشنګ سندروم منځ ته راځي. مونږ وایو چې عموما دا هم د کارټیک ټروپ اډینوما څخه منځ راځي. تاسو پوهیږئ چې په انټیر لوب کې کارټیک ټروپ سیل وجود لري او د دغه کارټیک ټروپ سیل څخه د ایس ایټ ایچ په نامه سره هورمون افرازي او دغه ایس ایټ ایچ هورمون راځي بیا په اډرینل ګلاند باندې خپل افیکټ یا تاثیرات کوي کارټیکس باندې. نو دلته اوس ایس ایټ ایچ هورمون افراز زیاتوالی د پیچوټری په اډینوما کې دلته په خزو کې کوشنګ سندروم منځ ته راوړي. مونږ وایو چې د اډرینل کارټیکس د زونه په سیکولوټا د تنبې کولو څخه کارټیزول زیاتیږي. څه شو دا یو ډیره مهمه او اساسي خبره ده. ایس ایټ ایچ زیات شي نو کارټیزول هم زیات جوړیږي. بل دا چې منفی یا نیگیټیو فیډبک کار نه کوي نو ایس ایټ ایچ چې نه راکمیږي. ایس ایټ ایچ همیشه د پاره پورته ولې ځکه چې د هایپوټالاموس څخه دا نه کنټرولیږي ځکه چې کچې ته هایپوټالاموس د نیگیټیو فیډبک میکانیزم په اساس باندې ایس ایټ ایچ کنټرولوي خو دلته اډینوما موجود نه شي کنټرولولی. نو ایس ایټ ایچ لوړ پاتې کیږي او د ایس ایټ ایچ د زیات لوړ پاتې کېدو له کبله کارټیزول سوې څنګه کېږي زیاتیږي. د ایس ایټ ایچ او کارټیزول لوړوالی په پیچوټر یا اډینوما کې یا د دې هورمونونو په کې په زیاته اندازه سره یا په ایکټاپیک افراز باندې هم دلالت کوي. پخوا دا نه و معلومه چې اډرینل هایپر پلازیا تقریبا ټول پیښې د نخامیه د مایکرو اډینوما له سببه ده. نو د اډرینل غده به وویستل شو او په دې ډول به په ایس ایټ ایچ باندې د منفي فیډبک له منځه لاړو. نو نخامیه به په چټکۍ سره غټېدله او ډېر لوړ ایس ایټ ایچ به د پوستکي د تور رنګه کېدلو سبب کېدلو چې دې ته مونږ د نیلسن سندروم بلل کېده. نو مونږ وایو چې وایي دې ته چې دلته نیګیټیو فیډبک میکانیزم کار نه کوي. دلته پیچوټر یا اډینوما چې دا چې پرازیا زیات شي ایس ایټ ایچ زیاتې پرازیږي او دې له کبله پوستکی هم د تور رنګ غوره کوي. دې ته مونږ د نیلسن سندروم په نامه سره ده. نو اوس کوشنګ سندروم چې دی دې عمده او اساسي اړیکه د کارټیزول سره ده. هغه کسان چې په زیاته اندازه سره سټیرایډ اخلي د بیرون څخه یا هغه کسان چې په هغه کې د ایس ایټ ایچ هورمون اندازې د خپل نارمل په نسبت زیاتې نو دغه کسان زیاتره په چی شي باندې اخته کیږي؟ په کوشنګ سندروم باندې اخته کیږي. او کوشنګ سندروم په ښځو کې زیاتې چې هغه ښځې د مون لایک فیس لري یعنی د سپګمې په شان باندې مخ لري او همدارنګه نارو ښځه چې د ببل هم لري ښځه چې د سټیریاګانې لري ښځه چې د مثلا وزن زیاتی د سټیریا موجودی کرخې سرې سرې لري دلته ببل هم لري اضافي غوښې پکې را پیدا کیږي. دا هغه حالتونه دي چې په کوشنګ سندروم کې ناروغ ته پیدا کیږي او دا زیاتره د سټیرایډ زیات اخیستلو له کبله یا د کارټیزول د سوې د زیاتوالي له کبله منځته راځي. دا هغه حالتونه وه چې د هایپر پیچوټریزم له کبله منځته راتلل او هایپر پیچوټریزم له عامل باندې هم پوه شوې چې عمده لامل یې پیچوټری اډینوما وه او په دې کې د نخامې د غدې فعالیت د خپل نارمل په نسبت زیاتېدو او د دې د زیاتوالي له کبله چې کوم کلینیکل سندرومونه منځته راتلل په هغې باندې مونږ ټولو باندې خبرې وکړې. تر بل درسه پورې چې مونږ په هایپر پیچوټریزم باندې خبرې کوو تاسو په لویه بخون کې خدای سپارو د خدای په امان. Thank you.